اغه خبر زما پسترګو کې د سوال نه و اغه خبر زما پسترګو کې د سوال نه و اغه مې نه و خو مینې ته لیواله نه و اغه مې نه و خو مینې ته لیواله نه و زبردست یا به په ما پسې خفه و یا به بل څه چلو یا به په ما پسې خفه و یا به بل څه چلو خو چې ډولۍ ته ورختله نه خوشحاله نه وه ګیډی وړی شم لو کولی شم په ګوټ کې خیم ګیډی وړی شم لو کولی شم په ګوټ کې خیم زما واسې په نصیب کې کلیواله نه وه هغه هوښیاره وه د مخکې نه ډاډه اوسېده هغه هوښیاره وه د مخکې نه ډاډه اوسېده هغه چې تله هغه زما په رنګ بدحاله نه وه ما ته اکثر به یې خندل چې بنګړي چال اخلي تو په مخ بیا په هر شعر جاړې کنه یار درلت کو میرا